السلام علیکم دوستانو، خدای دې چې روغ او جوړ بیاست. راځئ نن په دې ویډیو کې د فوټوشاپ د ټولز پاتې برخه ټوله خلاصوو او نور د فوټوشاپ ټولز خلاصوو. هغه وروسته بیا د منیوګانو یا ټیبو څخه شروع کوو چې اول فایل دی، بیا ایډیټ دی، بیا ایمیج دی، د هر کوم څو تر پایه پورې. او فوټوشاپ پروګرام انشاءالله تر 2 هفتې نور اضافه وخت نه نیسي. فوټوشاپ پروګرام انشاءالله خلاصوو. ستاسې فعالیت ډېر مهم دی چې تاسې فعالیت وکړئ او تاسې دا کوم درس چې زه وایم دغه درس سره وګورئ، نو انشاءالله بیا کولی شو چې مخته ژر ولاړ شو. ښه، تېره ورځ مو تر نور منیوګانې وویلې یا نور ټولز مو خلاص کړه. خط یا ټایپینګ ته ودرېدلو، نن به ټایپ یا سلیکټ منیو یا د خط اړونده چې کوم ده دا به ووایو. ښه، دا سپین صفحه یا لیر مو راخلاص کړئ. عموما په فوټوشاپ پروګرام کې موږ خط په دوه ډوله لیکلی سو. یا به د خط لپاره یو ګروپ جوړوو چې هغه ګروپ بیا داسې کار کوي چې بیا موږ د دغه ګروپ یا د دغه کوم سلیکشن درخانې یا د ګروپي خط چې دی تر دې بیا دغه نسو رایستلی، خط د باندې نسو ایستلی. او یو بیا نقطې خط دی چې هغه بیا موږ کولی سو چې هر ځای بیا نوشته کړو. ګور دا بیا نقطه ایښول دی چې دې ته بیا دغه دوه ډوله خط موږ په فوټوشاپ کې لرو چې کولی سو په دې باندې بیا موږ کار وکړو او کوم شي چې دی هغه ځینې دغه کړو. هغه زموږ مطلب خط و نور داسې څه چې لیکنې چې دي یا ډیزاینونه په لیکنه کې چې دي هغه موږ بس په دغه شکلو سره کولی سو. ښه، لومړی چې دی کوم دا عموما د افقي خط لپاره استعمالیږي. که موږ غواړو چې لیکنه وکړو د هغه دپاره په عمومي ډول موږ د لیکنې دپاره عموما دغه اول دانه استعمالوو چې دا خپله د افقي یا هوریزنټل لیکنې دپاره استعمالیږي. د دې لیکنې دپاره لومړی دی دلته موږ ته د لیکنې هغه کوم د خط ډولونه چې دي هغه راښیي چې په کوم رقم خط غواړي چې نوشته کړي. د هغه څخه وروسته خط سلیکټوو. یو خط چې مو سلیکټ کړي دلته موږ ته دغه څخه وروسته دلته موږ ته د خط اندازه راښیي چې څومره اندازه باندې خط غواړي چې موږ یې کولی سو دې هم غټ کړو. د خط اندازه چې کومه ده. ښه، د دې څخه وروسته شارپ دا اوس موږ خط لیکلی دی. دا خط موږ سلیکټوو. که غواړو چې د خط دا څوکې خام یو څه راسي یا د خط دا څوکې لږ تیرې راسي، داسې د دې شیانو لپاره چې دی موږ د شارپ او سموت ګوره خط څوکې څه ورته خامې کړلې یا سموت یا نرمې کړلې. د هغه څخه وروسته د خط پوزیشن درښیي چې په کوم ځای کې غواړئ چې بیلې کړې. ګوره پسې د خط شکل یا رنګ غواړئ په کوم رنګ. زه ورته اوس په سره رنګ ورکوئ، زه ورته تور رنګ، ګوره تور رنګ ته واوښتئ. د هغه څخه وروسته کولی سئ د خط دلته نور ډیزاینونه هم اوس که موږ ځینې وخت دوه خطونه سر په سر لیکلي یو بل ته ورنږدې کولی سو، یا دا تورې یو تر بله نږدې کولی سو، دغه تور یو تر بله نږدې کولی سو په دې ځای کې. نو دغه مکمل سټرینګونه بیا موږ په سلیکټ منیو کې وایو چې دا سلیکټ منیو اول درس یا اول دغه چې دی هغه هم همدغه دی. د دې څخه وروسته د خط پوزیشن دی. خط غواړئ چې څه رقم یې راسي. دا ستا خط چې تا لیکلی دی دا غواړئ په څه رقم راسي. ګوره دا خط چې کوم دی دا زه ټوله سلیکټ کړم، څه به کوچنی کړو. ګوره د خط دغه پوزیشن یا کوم ډول چې دی هغه دغه ځای څخه ټاکل کېږي. د هغه څخه وروسته کولی سو بېرته سلیکټ کړو، کنټرول ای باندې بېرته ټوله سلیکټ کوو. البته خط یې نه کوي سلیکټ، لیر یې سلیکټ کړئ. کولی سئ نور سټرینګونه په دې ځای کې پکچر کړئ چې دغه یې خپله شکلونه دي چې په دغه شکلو سره کولی سئ چې جوړ کړئ خپل خط او په دې ځای کې اندازې زیاتې ور کمې کړئ.
دې ځای څخه اندازې ور کمولی او زیاتولی سي. ګوره د مختلف ډیزاینونه به دې کې جوړولی سي. ښه د هغه څخه وروسته دویم چې دی دا بیا دا خط چې موږ اوس ولیکئ دا په افقي ډول و، اوس بیا د خط عمودي ډول راښیي. ګوره دا بیا عمودي ډول د خط شو. ښه د هغه څخه وروسته دا بیا څنګه کار کوي؟ د دې لپاره بیا راځو یو عکس را خلاصوو. ته غواړې یو خط نوشته کې دا خط چې تا نوشته کړی د دې ته د رنګ پر ځای دغه د کوم عکس چې تا لیکلی دی د دغه عکس دغه ورکړې. نو د دې دپاره موږ دغه څخه کار اخلو چې خپله دی موږ ته داسې کار کوي چې موږ کولی سو بیا به دې ګوره ټول سور رنګ واخلي. اوس به د خط اندازه څو غټه کړم زه نوشته به کړم. بیا خط ویني د ګوره په خاص په هغه اندازه یې وټاکئ. اندازه یې څو غټه کړو چې هلته بیا موږ ته معلوم شي کوم ځای راته راوستلی دی. ښه داسې شکل باندې ځان ته غوره کړئ. ګوره دا خط دی. اوس ما چې کنټرول سی باندې کاپي کړه دا بل لیر ته. اوس غواړې دلته کښېږدې غواړې بیا دلته کښېږدې کنټرول وي یې کړه. ګوره دغه خط یې بېرته دی ګوره خاص هغه د هغه عکس شاته چې موږ کوم دغه ورکړي وو خاص هغه څه راته راوستل موږ ته که تاسې وینئ ټول. د هغه څخه وروسته په افقي دا په عمودي ډول په افقي ډول دا بل بیا په عمودي ډول بس دغسې کار کوي. د دې دا بل بیا داسې کار کوي دا که موږ یو خط په پین کې لیکلی وای په نقطو کې کوم تغییر راوستلی دی د اول دانه په واسطه باندې موږ کولی سو چې که په ګرد شکل کې مو تغییر راوستلی وای د دویم دانه په واسطه کولی سو چې په نقطو کې مو تغییر راوستلی وای نقطو ته مو حرکت ورکړی وای. د هغه څخه وروسته شیپ لرو چې پر دې باندې موږ تېره ورځ هم تکرار کړی دي. پس یې شیپ لرو موږ کولی سو په دې ځای کې یو شیپ راوړو. ګورئ شیپ سره بیا هلته موږ په دا ځای کې هم هغه سیټینګ دی هغه ځای کې هم دی. خیر دا به ایسته کړو هغه لوړ سیټینګ عملي کړو.
ګوره کولی شي مابینځ ته یې ګوره شکل چې موږ څونه د اندازه باندې دغه کړی ګوره اندازې ورغټې ورخاموي د دې ځای څخه عمومي د شکل رنګ وراړولی شي ګوره شکل منځ کوم رنګ دی هغه یې وراړئ په دې ځای کې د شکل دا ډولونه وراړئ په دې ځای کې نور که غواړئ بل رنګ ورځه پکې دې ځای ته اندازه زیاتوالی کموالی شي په دې ځای کې که غواړئ چې بېرته یې بند کړئ منځ په دې باندې داسې کلیک وکړه او دغه ګوره به ورسره یې بند کړئ بېرته هغه کوم سټروک جوړ کړي هغه یې بند کړئ دلته د لیکي ډول راوښیئ په لیک او سر کوم ډول غواړئ ګوره دلته اندازې دي هایټ وایټ دي دا کولی شئ نور شکلونه هم ورته وښیئ چې دا هر کوم یې ته جوړ کړو فقط هغه مابین ځای پرېږدم نو شاوخوا یې ټول ایسته کړه یوړه د دې الاین دي دا لکه په ورډ پروګرام چې موږ څنګه کار کوو د یو تر بل مخته راوړئ یا یو تر بل شاته راوړئ داسې کار کوي دا خاصه د ورډ پروګرام پر کوم دي تاسې ورسره وګورئ که نه سر نسو په خلاص کولی شئ زما څخه هم بیا پوښتنه وکړئ ښه د هغه څخه وروسته نور هم شیپونه دي هم خاص شیپونه دي کولی شئ داسې یو رنګ د دغه څخه ورکړئ دا بل شیپ چې موږ څنګه دغه کړی وو هغسې کولی شئ لاینونه هم راولئ په دې ځای کې ګوره یو لاین یو ځای ته یې نښان ورکړی ده پسې دغه ټول څه یا د هند ټول څنګه کار کوي دا دغه به رانږدې کړو اوس که غواړو چې یو بل ځای ته ولاړ شو ګوره فقط لکه الاس چې موږ څنګه کار کوو دا همغسې کار کوي د هغه څخه وروسته که موږ غواړو د پوسټ یا د زموږ د جوړ شوي عکس وڅرخو نو د دې لارې څخه کولی شو ګوره داسې شکل یې څرخي د هغه څخه وروسته زوم دی زوم کولی شئ زوم یې کې بېرته د F3 په نیولو سره زوم آوټ کېږي نو بېرته دغه په نیولو سره کولی شئ بېرته زوم آوټ کړئ او یو دلته دوه کلره موږ لرو چې یو فور ګراوند کلر دی یو بیک ګراوند کلر دی بیک ګراوند خو د عکس شاته وایي یو فور ګراوند چې د موږ چې کوم خط یا داسې شي لکه د هغه رنګ چې کوم دی د هغه ته بیا فور ګراوند وایي نو د دې لارې څخه کولی شئ عاجز کړئ او که مو رنګونه اړولي یې بېرته غواړئ تور سپین ته واړئ په دې ځای باندې کلیک وکړئ تور سپین ته واوښته دی څنګه کار کوي پر دې باندې به سبا د خیر سره انشاءالله یو دانه ډیزاین هم ولرو که موږ غواړو اوس یو عکس زه راوړم عکس دا سلیکټوم دې ته رنګ ورکوم برش د لارې چې دا به موږ په دغه منیو کې په سلیکټ منیو کې ډېر ښایسته کار پر کوو اوس فقط مازې دا داسې کار کوي فقط هغه کوم ځای چې ستا خوښ هغه ځای ته رنګ ورکړه د هغه رنګ بیا دی لکه موږ کالو ته یا ویښتانو ته رنګ ورکوو د ویښتانو رنګ بیا موږ کولی شو چې بیا نور رنګو ته هم غواړو چې دقیقې سلیکټ کړو ښه خیر دې تېرېږو پر دې باندې راتلونکي سبا د خیر سره دغه لرو ویډیو لرو اوس د بل بیا د سکرین موډونه چې څنګه په کوم موډ کې سکرین غواړئ چې درته راشي یو سټنډرډ موډ دی
دا اوس په خپله په سټنډرډ موډ کې دی. د هغه وروسته فول سکرین موډ دی. کور فقط یوازې ټول شیان یو ځای ښکاره کړل، نور شیان یې ایسته کړله. د هغه څخه وروسته بیا بیخي فول سکرین موډ دی چې د هغه فول سکرین موډ چې کله سلیکټ کړه بیا بغیر د دې چې ګوره یوازې کار پکې کولی شي. نو که بیرته غواړې شاته ولاړ شئ، مازې اپ یا اسکیپ ووهه، بیرته به شاته ولاړ شئ. ښه، نن ټول خلاص و. سبا د خیر د فایل منیو څخه شروع کوو، نور درس مخته بیایو او انشاءالله په راتلونکي درسو کې ډیزاینونه ډېر لرو د خپل دغه سره د خپل درس اړوند مطابق. د نن دپاره خدای په امان. ښه وخت.